تاسو له څور سره په دې خو په ار کې مجالس لري د چهارشنبه په ورځ مو ولس مشر غنی او خلیزات سره ولیدل په سمو صلاح وکړه کوشش د دې روش په دادی چې خصوصا د امریکای د سولې تر کوششو تر ایران وروسته مو کوشش دادی چې د دې کوشش سره مرګلسو او کامیابې ته ورسو او خپل خاور ته او خلکو ته امن او روغ او سوله او خوشحال ته راول نو هڅه دا وخت شروع شوه چې په متفق او متحد ماحول کې زموږ د ورونو طالبانو سره او د بهرنی قوتو د سیمه سره بین الافغانی تفاهم یو ځای د افغانانو ترمنځ او بیا سیمه ییز همکاري او ضمانتو د لارې د وطن سره راستنو په داخله کې یو پرون مو مجلس درلود وړم ورځ مو مجلس درلود ممکن سبا بل سبا هم مجلس دوام وکړي اجنډا سره د مجالسو په څومره صلاح وکړه ځکه چې ظاهرا ښکاری چې حکومت د امریکای مرکزانو سره هغه تفاهم چې لازم ښکاری هغه یو تفاهم لري اختلافات شته نو صلاح په چی شونه وشو کوشش دی چې اختلافات لري د سولې مسله ده د سولې په کوشش کې باید هیڅ اختلاف نه وي ټول باید سره ملګري وسو ارزو مو ده چې داسې ماحول برابر کړو چې د طالبان اسلامي تحریک او حکومت مذاکرات سره شي او د دې مذاکراتو د جوړېدو لار پیدا کړو یوه لار ده چې یو ملي ټیم د مذاکرات جوړ شي او په هغه کې د حکومت ونډه زغرده واضح او د قوت سره نور افغانان مسلمان وګړي او به موږ د طالبان سره کوم مذاکره وکړو ک د طالبان تحریک نن موافقه وکړي چې د حکومت سره شنو خبرته د حکومت ټول شخ خبري کار بریا رسانه سي او موږ به د دوړو مومیت څو د دوړو به همکار سو چې دی سولې ته ورسېږو او که هغه ممکن نه وي په هر دلیل چې وي بیا نو موږ ته دا ضروري ده چې نور لارې پیدا کړو د تدبیر څخه کار واخلو ترڅو یو پراخ ملي ټینګ نماینده د ټول خلکو د افغانستان بین الافغاني مذاکراتي ټیم جوړ کړو او یو د بل مذاکرات سره کړو تاسو د ملي ټیم یادونه وکړه او تاسو دا خبره هم وکړه چې باید طالبان د افغان حکومت سره کینی اده قلیل اندي وکړي چې افغان حکومت سره کینی طالبان ته نږدې سرچینې وایي چې طالبان په دې نظر دي چې حکومت سره د حکومت په صفت نه کینی دوی نو حکومت سید څنګه کولای شي بیا له طالبان سره وګوري زما په حکومت کې طالبان زما د حکومت سره نقش لري خبرې نه کول خو بیا ما لوجر کرا وشتل د سول او د افغانستان تر ټولو پیاوړی مشهور شخصیت استاد شهید استاد رباني شهید د جګړې د خوا انتخاب شو چې د سولې د هلو ځلو کوشش وکړو د سولې عالي شورا او سر جوړ سره او په هغه کې د کوشش ډیر اغیز وکړي ډیر اثر وکړي اوس هم د سولې شورا لرو حکومت کوي سوای چې نننی حکومت چې کله چې د امریکا اعلان د سولې سوي وو او مې چې د مخې فوري نه د افغانستان د خلکو لوجر غراوښته وای د سولې لوجرګه او حل چې په دې ټول ماحول مذاکره کړ خو هغه په هغه وخت کې ورسوله چې مناسب وخت وو بیا ځینې کوشن د سولې ځینې مشورې او ځینې تینات وصول شغه نور ته د منور نه نو نور سیاسي ټولنت خلکو ته په عمومي توګه د منور ورنو او دا مسله وزن دلو په داینه حال کې د امریکا او د طالبانو مذاکرات ډیر په مخ وړاندل او د مسکو دوی غونډه وسولې او بیا د دوی غونډه وسول او بیا په قطر کې د دوی مذاکرات نن موږ په ډیر مختلف پړاو کې یو نن دا مذاکرات د یو جهت ډیر وخت تللې ده او د بل جهت چې بن الافغاني تو فوند یو څه مختلف ده او د بل جهت چې د حکومت ګډون دی او د ملي پراخ لیست جوړول دی او هغه ته طالبان سره مذاکرات هلته هیڅ پرمختګ نه دی شوی نو ضرور ده چې دغه حصه دغه برخه
چې یو پراخ ملي لیست چې په هغه کې حکومت وي په ښه قوت وي او په زور وي تشکیل سي او جوړ سي او بیا دا د ملي لیست په توګه د طالبان د ملي تفاهم په توګه د ملي ترکیب په توګه د طالبان سره مذاکره تکشینه او دا وطن د هغه مذاکره د لارې سولې او آرام شته ورسره تاسو د خپل حکومت په جریان کې ډیره هڅه وکړه چې د سولې مذاکرات پیل شي بل اخر په حال کې خو بیا په اخر کې چې کله واک پر خود دا خبره مو منل شي تاسو په دې کار کې ناکام وئ ځکه چې هڅه مو نتیجه ورنه کړه اوس څو امیدواري شته چې تاسو د رواني هڅې نتیجه ورکړي امیدواري نن دا حالت زما د هڅو امریکا مخالفه هلته امریکا او پاکستان په ګډه زما د هڅو مخالفت کوي نه پر شوچ دا زموږ هڅې اصول ته کامیاب شي موږ په دې پو په همدغه دلیل مو چې ما په لوجرګه کې د افغانستان خلک وویل په امنیتي لوجرګه کې چې تر هغه چې امریکایانو زموږ د سولې ضمانت نه وي کړی او رښتینی کوشش نه ورسره کړی امنیتي قرارداد نه وکړي او ورمن کړي خو نن امریکا نارې کوي چې زه سولې غواړم نن امریکا اعلان کړی سولې غواړم نو موږ باید د سولې سره وګرځو او واضح هم سوچ دا کوي ځکه چې د طالبانو شور مشران نه جراله په قطر کې دا د امارات چې پاکستان همکاري وکړه او اجازه ورکړي چې مشران د طالبان سفر وکړي د پاکستان څخه او راسي په قطر کې مش او البته مذاکرات شروع کړي نو علائم ډیر موجوده چې امریکا د سولې وخت کوشش کوي او غواړي چې د جنگ حتی بند کی یا خط وکړي موږ ته دا لازم ده چې ټول هغه لوازم او ترتیبات ټول هغه حتی چې دغه مذاکرات او شه شروع کېدای شي پیل کېدای شي او بیا دغه مذاکرات نتیجې ته رسولای شي وکړو هغه دا کوشش چې وسیګو او دې ته وخت ډیر نه لرو ما پرون په مجلس کې وویل چې یک شنبه په ورځ بر مجلس کو دا مجلس باید د دوه هېد مذاکرات لپاره د ملي ټیم ټاکنه وي او په نور شان وخت ځای نسی زموږ ځوانان روزمره متاسفانه په سرګونو شي دل کیش د ولسمشر نظر څو د ولسمشر غي نظر څو ګور به چې یک شنبه تاسو کیش تر اوسه پورې نظر څنګه ارزوي موافق دي دا چې د جلسې کو دا شخه خبرته خو جلسې باید نتیجې ته ورسیږي دا څه نس کېږي چې موږ تر ابده جلسې وکړو اول ته انسانان ته باقی شو بربادي شي نه زما کوشش دا دی زما هدف دا دی چې د یک شنبه پر ورځ موږ د دوه هېد لپاره د ملي لیست ټاکلو او د مذاکره شروع شي د قطر د غونډې اجنډا څه ده ترکیب کې څوک شته او د 200 کسانو لیست چې په رسنیو کې خپور شو ده آیا تاسو د لیست ته دوی چې دغه کسان په دوه کې اشتراک کوي نه دا زموږ لیست نه دی دا د قطر د حکومت یو ذهن د ځینې کسانو سره په مشرک جوړ کړو خو دا زموږ لیست نه دی د حکومت لیست نه د حکومت لیست نه دی د قطر خاص استازي د لیست هم رئیس جمهور ترول هم یې ماتراول خو د زموږ د افغانان لیست نه دی په دې لیست کې ډېر شخصیتونه شته ډېر خلک شته په دې لیست کې هغه کسان شته چې سولې د پارک کومه کولای شي خو زموږ لیست نه دی موږ باید خپل لیست جوړ کړو او هغه لیست قطر ته ورکړو د افغانان لیست دی او پر دې واخی دې ته دعوت ورکړي چې درسي مذاکره وکړي په مسکو کې وکړي موږ خپل افغانان لیست جوړ کړو بیا ولاړو مسکو ته ته مو مجلس وکي نو امیدوار چې دغه لیست موږ د یک شنبه پر ورځ جوړ کو او قطر ته وسپارو تاسو قطر بیا دعوت ورکې دي ټول ګډون ته او مذاکرات شروع دلته دوه سناریو شته یو سناریو بدای چې حکومت قطر غونډې ته ځي یو سناریو بدای چې د قطر غونډې ته نه ځي کله قطر غونډې ته حکومت نه ځي او اشتراک نه کوي آیا تاسو خپل لیست برابر کړی دی چې ورشي د قطر غونډې د لکه مسکو ته چلاړی موږ کولای شو چې دا لیست برابر کړو موږ دا لیست کله چې په مسکو کې دا فیصله وسول چې په قطر کې موږ لیست کیږي بیا د قطر حکومت او د امریکای حکومت نور اعلان وکړي چې دا مجلس بلت کیږي موږ کولای شو چې دا لیست هر کو د مشران سره کښینستلو سلام مشورې سره وکړو اما دا ملزم نه و بلل چې بیل حکومت او بیل حکومت ګډون د لیست ارسي نو به تر مداوبل او ضروري مداوبل چې د حکومت سرکښینو
رئیس جمهور سرکشینو د رئیس اجرایی سرکشینو د نور مشران سرکشینو او د تفاهم او ملی پراخي هڅې د لاري یو لسته یو شتر کې سره جوړ شي او هغه مذاکرات ته وړاندې که حکومت اشتراکونه کې تاسو د قطر په غونډه کې له نور سیاستوالو سره اشتراک کوئ زموږ هڅه دا ده چې حکومت اشتراک وکړي که ونه کړ که حکومت اشتراک ونه کړي سوله یو ملی غوښتنه ده د افغانستان د خلکو د افغانستان د هر فرد د هر بچي غوښتنه ده زموږ انسانان روزمره په داسې جنګ کې چې زموږ نه دی په سلوان شیدن کېږي عسکر مو پولیس مو امنیتیان مو عام ولس او طالبان دا درې سره افغانان دي روزمره د افغانانو په سلګونو شیدن کېږي په یو پردي جنګ کې د نورو د مفاداتو دپاره زما هیله غوښتنه یې کوښښ دا دي چې حکومت راسي او د تدبیر د لارې په دې کې ګډون وکړي که یې ونه کړي موږ د سولې دپاره ملي هڅه پرېښودلای نه سو دا به جرم وي دا به خطا وي او موږ دې جرم خطا ته ځان نه سپارو او قطر ته هم ځئ حتما ځو که مو قطر غواړي او دعوت سو مذاکره طالبان مذاکره تر سره کړي زموږ وروڼه دي افغانان دي هر عمر وزر سره که حکومت ځي که نه ځي دا تاسو خپل اشتراک کوئ حکومت څه غواړو چې ولاړ شي او که حکومت ګډون نه کوي او سوله په هغه کې متضرر کېږي دا زموږ ملي او اسلامي دیني او ملي وظیفه بولو چې د سولې لپاره هڅه وکړو او ولاړ شو ګډون وکړو حکومت له تاسو نه یوه غوښتنه لري هغه غوښتنه دا ده چې تاسو د سولې له ملي مشورتي جرګې وروسته قطر ته ورشئ هغه هم څه خبره ده انتظار کوي ورته ما لکه چې ما د مخ وویل دا جرګه بهتر ده او چې شپږ میاشتې د مخه جوړه شوې وای کله چې د سولې د هڅو اعلان د امریکا د خوښ وسو هلته جوړه شوې وای او د خلکو سره سلام مشورې شوې چې دا سوله څنګه مخته بوزو او په کوم ترکیب لاړ سالته اشتراک وکړو خو هغه ونه سول اوس هم د جرګې راغوښتن بعد خبرونه ده خو دلته په دې کې یو مهم عنصر شته د کامیابۍ که طالبان د دغه مشورتي جرګې فیصلې ومني نور لا نور ښه خبره ده وای دې رایه درسته ده پروا نه لري ناوخت سعودي خو بیا هم پروا نه لري کې طالبان نتایج ومني ښه خبره ده مهر بس ګډون پښکو او دغه نتایج سره او دغه ترکیب سره بیا بلار سو مذاکرات بوسي که طالبانو د جرګې نتایج ونه منل او دا یو حکومتي جرګه ومنل او دا په بل نمان رات کړ نو حل ته بیا دا خند دي د سوري په مقابل کې یعنی په بل عبارت تاسو نه وړئ چې د قطر راتلونکي غونډه د جرګې لپاره وزن دی زوارم چې داسې وسی او ماري صاحب جمهور ته دا پیشنهاد کړی دی چې د قطر غونډه دی وسی د قطر د غونډې نتایج دی بیا مشورتي جرګې ته راولسی او پر هغه نتایج په مشورتي جرګې کې خبرې وسی مشورتي جرګې بیا په هغه تسامی مرسي چې دا شدې دا بده هغه داسې مسلې په کې کې داسې طالبان سره تفاهم وسی تر شو د طالبانو سره د امریکایي استاذو مجالس ته تاسو په نظر د طالبانو سره د امریکا خبرې څومره رڼې دي خزاد وایي چې له طالبانو سره تر سولې وروسته به ممکن جګړه له القاعده او داعش سره روانه وي آیا فکر کوئ چې له سولې وروسته به هم جګړه روانه وي موږ سوله د دې لپاره غواړو چې په افغانستان کې جګړه بنده شي امریکا چې دا خپله جګړه بل ځای وکړي په افغانستان کې دې بالا نه کوي او پرون ښاغلي خلزاد مجلس ته ډېره ښه خبره وکړه وی ویل چې امریکا بالا په افغانستان کې جګړه نه غواړي بلکه دو درې واره دا خبر نو د داعش او د القاعده جګړه به څنګه کیږي هغه به جګړه نه وي هغه به چی طالبان او د نورو زمرد خو چې جوړ سره وسی او سرکشن او یو ملي حکومت د ایجاد د ټول افغانانو په اشتراک د ټول افغانانو په ګډون د افغانانو د ملي ارادې د لارې حل ته به هیڅ پردی تورستي ډله په افغانستان کې مقاومت وکړای شي او زالګي بینوي او دا ورکیش یعنی طالبان به حکومت سره یو ځای شي او دوی په ګډه نور ډلو سره تر هغه ډلو سره مبارزه وکړي باید یو ملي حکومت جوړ شي د افغانستان د خلکو د ارادې د لارې چې په د سولې براغلي وي افغانانو په خپل قانون اساسي ترمیم کړی وي یا به په همدغه شکل منل وي یا به بل څه کړی وي مطلب دا دی چې د سولې پر اساس سره او د افغانستان د خلکو د ملي ارادې سره سم به حکومت راځي او هغه حکومت چراغي بیا بل ځای د دې نه وي چې د اشرافو په مشکل فعالیت وکړي دا به څوک کوي دا
دابل چا په وسو کېږي حتی موږ د امریکای سره د نور سرکشنو د روس او چینو سره هوادو سرکشنو دا وایي چې دا څوک یې دا غلا مخنیوي دا غ ممانعت به ډیر اسانه کړي تاسو به د شکایتونو ته متوجه شوي یاستي د افغانستان د ملي امنیت شورا کس علاقار څه مده مخې ویل چې زلمی خلزاد د خپل شخصي ګټو لپاره په پټه له طالبانو سره په مذاکرات پوښتنه تاسو به ممکن د جریانات خبر استي ستاسو په نظر آیا د امریکایانو او د افغان حکومت ترمنځ لازم تفاهم شته شغلی خیلی زاد د افغانستان لپاره د امریکا د خوا بهترین استازي کې دی دی په خټه افغان دی د لې پیدا سوی دی د لې ډیر ژوند کړی دی او بیا تر مکتب وروسته تل دی خارج ته سبا کې ول دی نو زموږ د خاورې یو پیاوړی بچی دی او دا ټاکنه ډیره مثمره او ښه ټاکنه ده دا افغانان سره په ژبه پوهیږي زموږ مطلق موږ مطلق تایید کوو او سره ملګري یو او بیا په داسې موضوع کې ټاکل شوی دی چې هغه د افغانستان د خلکو داسې ضرورت یې لکه تنفس چې کوو لکه ساه چې اخو سوله نو په دې کې موږ ورسره ملګري یو او ورسره مل یو او کله چې دی وټاکل شو ما داسې ورته وویل او اعلان مې همدغه وکړ چې په هغه شدت چې زه د امریکې د جنگ او د جنگ کرداري او د جنگي ویناو او گفتار مخالفم او ورسره په شخړه کې په هغه شدت چې د سولې د کوشش طرفدار کوم دا د افغانستان خیر بو هیله مو دا ده چې حکومت په دې کې په تمامه معنا ملګری شي او هیڅ نوه ممانعت یا ځنډ یا بیا دلالې بندشونه کې شما از ایجاد یک حکومت ملی صحبت کردین آیا میدانید که طالبان چی گونه حکومت میخوان در افغانستان؟ ای بر بگرده به اراده ملت افغانستان هر کدام ما آرزوهای داریم مفکورهای داریم کسی شاید نظام ریاستی بخواه کسی نظام پارلمانی بخواه کسی فدرالی بخواه کسی حکومت متمرکز مرکزی و قوی بخواه تمام نظریات باید جمع شو و گذاشته شو پیش لوی جرگه مردم افغانستان لوی جرگه عنانوی مردم افغانستان و از طریق لوی جرگه با یک فیصله کلی برسیم هیچ گروه تنها و یا هیچ فردی تنها و یا هیچ منفعت تنها نمیتونه که بر افغانستان ساز و برگ حکومت تشکیل بده و یا بسازه شما در مسکو امرای نماینده طالبان دیدین از نزدیک ممکن صحبت های هم شده باشه ا فکر میکنم اونا دنبال ایجاد امارت اسلامی هستن در این باره چیزی نگفتن بلکه ما در مسکو دیدیم که تحریک اسلامی طالبا زیر بیرق جمهوری اسلامی افغانستان ششتن و اونجا صحبت کردیم و در یک فضای بسیار عالی و خوب برادروار صحبت کردیم از تمام اونجا با مجرد که ما بین خود ششتیم تحریک اسلامی طالبا و غیر طالبا ما مردم اونجا باز بین خود افغان شدیم هموطن شدیم درد مشترک بود آرزوی مشترک بود خواسته مشترک بود و آرمان مشترک برای افغانستان صاحب صلح و آرامش و خوشحالی بود شما در اعلامیه نشست مسکو از کلمه دولت اسلامی نام بردین و ذکر کردین در اعلامیه در حالی که جمهوری فعلی که از جمهوری اسلامی است چرا این واژه دولت اسلامی دولت اسلامی به این معنا که چند نفری میشینن تفاهم میکنن یک حکومت ایجاد میکنن بدون آرای مردم نه خیر به این معنا نه به این معنا یک اعلامیه مقدماتی بود و قسم قبل از کرم طالب زیر بیرق جمهوری اسلامی افغانستان نشستند و یک مذاکره بسیار خوب داشتیم ما در ما کلیات موضوع افغانستان و اشتراک مردم و و و اشتراک تمام مردم افغانستان و اگر افغانستانی که همه مردم دو صاحب اختیار و حق باشن به این صحبت های کافی و خوب شد از مذاکرات مسکو به تمام مانا ما خوش استیم یعنی در حقیقت در مسکو پیش از مذاکره مصالحه شد وقتی که ما همه که بین خود ششتیم و بخل کشی شد و جربسانی شد و ایجای ششتیم و نان خوردیم و صحبت کردیم و خنده و شوخی و مذاق کردیم و به طرف آینه کشور صحبت کردیم یک نوع مصالحه بود که پیش از مذاکره شد در دیگه جای اول مذاکره میشه باز مصالحه میشه چون
مشکل بین افغانان سی مصالحه با سرعت و فوریت صورت گرفت. جنگی بیرونیز با مجرده که ما افغانان بین خود بشینیم، بین خود تفاوت و اختلافی نداریم. پس این همچه برمیگرده به نتیجه مذاکرات صلح و باز تصمیم ملت افغانستان از راه تمثیل ارادهشون در روی جرگه. اگر قرار شد حکومت اشتراک کنه در کنفرانس دوها و شما خواسته شد که ریاست حیات به عهده بگیرین، آماده هستین که ریاست بگیرین به عهده؟ آوازه ها بود که ما میخوایم که شاید من رئیسی حکومت موقت شوم، نمیدونم چی شوم. ما برشون گفتم که ما به هیچ عنوان دیگه حاضر نیستیم که به هیچ سمت رسمی پس بیایم. ما به می حالت که فعلا هستم بسیار بسیار خوش هستم و به هیچ عنوان پس بر نمیگردم به حکومت موقت و ریاست ای مجلس یا او مجلس او مجلس. ولی من حیث یک شهروند افغانستان می خواهیم به کشورم صلح بیا، امیجا اولاد ماست، امیجا زندگی ماست، می خواهیم که اولادایم در کشور خود با عزت و با افتخار افغانیت کلان شوند و در میز تعلیم کنند و تحصیل یافته شوند و مصدر خدمت به خود و والدین خود و مردم خود شوند. مکسلمون دیر زیاد دی دماغت اداره دا جوریدو پاره دا پاکستان صدر اعظم دماغت اداره دا جوریدو خبر وکرد، دو زلیه دا خبر وکرد. اول زلی په باجوړ کې دا خبر وکړه، بیا یې په مجلس کې دا مطلب یاد کړو. د موقت ادارې د جوړېدو په خاطر یا د په جوړېدو کې د پاکستان ګټه څه ده؟ او آیا دا طرحه د هغوی طرحه ده؟ زه نه پوهېږم چې د هغوی طرحه ده کله ده، خو د هغوی د خوا هر نوع اعلان د افغانستان په امورو کې مداخله ګڼو، بلکې د بل هر پردې د خوا دا اعلان مردود ګڼو او رد وایي. که څوک په افغانستان کې د موقت حکومت ناری وي خارجان، که څوک په افغانستان کې د انتخابات ناری وي خارجان، دا دواړه موږ مداخله کړو. خو رئیس صاحب ځینې استدلال کوي چې ولې موږ هر ځل چې یوه ستونزه پیدا کېږي ورشو صفر ته، بیا له صفر نه شروع کړي، بیا پرمختګ وکړو یو نس کاله شل کاله، بیا ورشو صفر نقطې ته. همدغه د موقت ادارې د جوړېدو خبره هم همدلته ده. ممکن تاسې موافقه استئ یا ورسره موافق نه استئ، ولې دغه مسیر چې طی شوی دی له دې ځینې نه پایله وایي چې بیرته ګرځئ موقت ادارې ته؟ څوک موقت ادارې نه غواړي. ما د مخول چې زه مخالف او په اسلوان نه غواړم چې د ځان لپاره یا موقت اداره یا د انتخابات لپاره اسلام نه غواړم چې راسم برته دوباره حکومت. خو موږ ته سوال مهمه ده، تر هر شي سوال راته مهمه ده. که د سولې نتیجه دا وي چې انتخابات وسی خدای جره، اما که د سولې نتیجه دا وي او سولې دا ضرور وګڼي چې د سولې لپاره انتخابات معطل سي او د افغانستان خلک سرکشيني او ورسته به انتخابات توسي هغه ته باید موږ غاړه کړو. تاسو د ټاکنو یادونه وکړه، په دغه روانو ټاکنو کې د کوم کاندید ملاتړ کوي تاسو؟ زه فعلا د انتخابات په باب اصلا فکر وکړم. زما ټول هڅه سولې ته ده، ټول هڅه سولې ته ده. او زه په دغه ماحول کې تاسو د پارلماني انتخابات ول د څه وسول موږ داسې انتخابات نه غواړو چې هغه افغانستان ته لا ډېر ورانه راولي، لا ډېر تفرقه راولي او لا ډېر ګډوډي راولي او د حکومت لا ډېر سستي راولي. یو مشخص کاندید چې کله اعلانو چې کاندید دی او ټاکنو ته دریږي، ستاسو د یادونه وکړه، ستاسو نوم یې واخیست، آیا تاسو د هغه له ټاکنیز ټیم څخه ملاتړ کوئ یا ورسره خواخوږي لرئ یا ورسره درېدلی یاست؟ مر صاحب او د دوه سره ملګري قانوني صاحب او مک صاحب محقق صاحب، ډېر ښه شخصیتونه د افغانستان په تمام معنا احترام کوم. ډیر مشورې په جاکل سره کلی، ډیر سره شینستل، ډیر مجلسونه سره کلی، په دغه ترتیب ډاکټر صاحب زلمی رسول سره کلی، په دغه ترتیب ډاکټر صاحب شتغنی سره کلی، په دغه ترتیب انجنیر صاحب نبیل سره کلی، په دغه ترتیب نور سره کلی. دا به حل تخبر سره کو کې انتخابات کې در په افغانستان کې کلک سي واضح کو. په دغه وخت کې تاسو له هیڅ ګمان څخه ملاتړ نه کوي؟ قطعا واضح. په دغه وخت کې زه صرف او صرف د سولې ملاتړ کوم او د سولې هڅه د هر افغان دینی او ملي وظیفه بولم. کله چې سوله راغله او د خپلې خاورې خاوندان سولو، بیا نو موږ د ټاکنو د انتخابات خبره کولای شو. دا د سولې او جنګ په بحث کې د یوې خوا د سولې مذاکرات ډېر په شدت روان دي، په قطر کې، دلته کابل کې مجالس روان دي، له بلې خوا د پوځي عملیاتو خبره هم کېږي، د پوځي فشار خبره هم کېږي. دغه دواړه څنګه امکان لري چې یو ځای پر مخ لاړ شي؟ دا ډېر د تاسف وړ خبره ده، ډېر د افسوس خبره ده. او په دې کې زما نظر ډېر واضح دی. زه په تلویزیونو کې او په ویناوو کې ډېر د نفرت او د جنگ اعلانونه وینم.
دا زده سوی په خلاف یو حساسول او پر حکومت به دا واضح ژغ دی چې په تلویزیونو کې او پر خارجانو پر امریکا او د دوی په نظامیانو به دا ژغ دی چې په تلویزیونو کې او په ویناو کې د دې نفرت د خبرول پر ځای د جنگ د نارو پر ځای او د انسان وژنې پر ځای د افغان وژنې پر ځای د افغانستان لپاره د سولې د پروګرام مو ترتیب نیسي او د امنیت او د ورورګلوي او د خوشحالي پروګرام مو نیسي نه د جنگ د ترتیباتو او د جنگ د تبلیغاتو په شدت مخالفه سره دا او د موسم د جنگ موسم بلل کیږي خدای جنو وکي نن دې باید بنسي ام دا غسانیا چې په انسان حکومت د خالد پونم د پوزي عملیاتو یا د پوزي پلان یادونه وکړه ورانه کړی دي باید بند کی د انسان مجر باید بند شي په افغانستان د اورور مجر بند شي طالبان هم څه غوښتنه ده هم دا غوښتنه ده دوی څوم بند بس کی افغان مجر بس کی اورور مجر مطلق بند د سیمه حالات ته کرا شو یو دوه پښتنې زلارم د سیمه پاړه د ځینو پښتنو یو حرکت پیل کړی دی د پښتون ژغورنې د غورځنګ په نوم د دغه غورځنګ په اړه ستاسو نظر څه دی زه یې ټینګ ملاتړ یم کلک یې ملاتړ یم دوی حق لري چې خپل حقوق وغواړي او د افراطیت څخه او د هغه ظلم څخه پر دې باندې د پاکستان حکومت تحمل کړی دی او په افراطیت یا برنامه کړی دی او په وجل سوي دي د دې سازمان مشغوله مش مطلق مدري او دا چې د پاکستان د ریاست یا د حکومت لخوا دوی ځورول کیږي او دوی د بل هیواد ناس پوسیبل کیږي دا خبرونه تاسو ته مطلق مستقل او باعزت ځوانان دي او ولسونه دي او احترام یې باید وسی او حق برحق دي چې به یې غواړي